چې دا بعض خلک ډوډۍ ته ولګي روایي نو ښکلي کړي، آیا د ډوډۍ ښکلول جایز دي او که نه؟ الجواب بالله التوفیق هغه ده چې زمونږ ټول شریعت بنا دی په دلیل باندې. یو شی قرآن حدیث کې شتي، صحابه کرام کړی کوه، نشتي مه یې کوه. کم شی به ښکلی کم به نه ښکلی هغه مونږ ته شریعت ښولي. لکه حجر اسود ته وګورئ یو ګټه ده، مونږ یې ښکلو. عمر بن خطاب رضی الله راغی دې ګټې ته ودرېدو، وایي ما ته پته ده چې ګټه نه د پکې فایده شته او نه د پکې نقصان شته، نه چاله فایده ورکولی شي او نه چاله نقصان ورکولی شي. نو عمر به یې ښکلی ولي، وایي پیغمبر مې لیدلی هغه ښکلي کړی ځکه یې موږ ښکلو. دا زموږ منهج دی. څه شی په شریعت کې ثابت دی وي که جنۍ به نه. علماو په دې خبر باندې لیکل کړي دي روټۍ په دې ښکلولو باندې، نو هغوی دې ته بدعت ویلی دی. حدیث کې دا راځي، عایشه رضی روایت دی، امام ابن ماجه رحمه الله راوړی دی چې رسول صلی الله علیه وسلم یو ورځ کور ته راننوتو او د روټۍ څه ټوکړه پرته وه، نو رسول صلی الله علیه وسلم هغه راواغسته، فمسحها، لاس یې پر اخکو د پاکه یې کړه، ثم اکلها، به یې وخوړه. نو دا زموږ د خلک چې روټۍ راولي پاکې کړي بیا ښکل کړي او بیا یې خوري، نه دا ښکلول پکې نشته. امام ابن ابي الدنيا کتاب الشکر، هغه کتاب د شکر ویسته، هغې کې دا روایت راوړی، په هغې کې ورسره دا زیاتي الفاظ دي. عایشې ته یې ووایي، عایشه رضی الله ته وایي د الله د نعمتونو قدر کوه. نو د روټۍ قدر به کوې، په دې باندې لاسونه بعض خلک پاکوي، دا ناروا کار دی. بعض خلک د پتیلې او د پلیټ لاندې ږدي، دا ناروا کار دی. بعض خلکو نه چې ولیږي بس بیا پرتی نه راځي، ناروا کار دی. قدر یې دا دی روایي له پاکه که ویې خوره، خو دا پکې نشته چې ښکلې کړه، ځکه چې ښکلول یو دلیل غواړي. او چې د رسول په وخت کې یو کار شوی دی او هغه نه ده ښکلې کړې، نو هغه چې د نعمتونو څومره قدر کوو دومره ما ورته نه کولی شو نه به یې وکړو، او هغه نه ده ښکلې کړې. نو صحیح خبره ده چې د روټۍ ښکلول دا نه دي ثابت. والله اعلم. بسم الله